الحمد لله الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير ما يجادل في آيات الله إلا الذين كفروا فلا يغررك تقلبهم في البلاد اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد زما عزت مندو حاضرینو مشرانو کشرانو د قرآن کریم په نسبت سره راجمع شوی ملګرو او خصوصا استاد محترم د ټولو راول د الله رب العزت په دربار لایزال کې دعا گویم چې زما د خلینا د قرآن او د سنت مطابق کلمات وباسي بیا دې الله مالا او تاسلا پرې د عمل کولو توفیق راکی او الله رب العزت دې دا کلمات مالا او تاسلا ذریعہ د نجات او د خلاصونو ګرځي. ما چې کوم آیتونه ستاسو وړاندې ولوست دا سورۃ المؤمن آیتونه دي. قرآن کریم کې اوه سورتونه دي چې هغه حامیم سره شروع کیږي او دې اوواړو سورتونو ته ویل کیږي حوامیم سبعه. دلیل اوواړو سورتونو مقصد او دعوا آدانه چې حاجت روا او مشکل کشا یو الله دی لائق د پکار او لائق د چغی او د فریاد یو الله دی. یعنی د دې اوواړو سورتونو خلاصه اغت مسله د توحید ده. دیو جنا الله رب العزت چدا حوامیم شروع کی نو پا شروع کی سورة المؤمن چدا حوامیم اون اول سورت تی پا دی کی قرآن کریم طرف تا پا دیر عجبہ طرز او دیر عجبہ انداز سر ترغیب ور کی او دری وجہ دادا چه مسئلہ دا توحید بغیر دا قرآن کریم نا دا انسان زلط نشی کزے دی. قرآن کریم چې الله رب العزت را لېږلې دی نو همد دې مسلې د وضاحت دپارې را لېږلې دی. همدې دپارې را لېږلې دی چې خلک د لا اله الا الله په معنی باندې پوه شي. همدې دپارې را لېږلې دی چې د خلکو زړونو ته د لا اله الا الله مسله کوزه شي. قرآن کریم کې الله رب العزت په سورت ابراهیم اخیری آیت کې فرمایي
هذا بلاغ للناس دا قرآن کریم رسول دی خلقو تا دا اللہ دا کتاب دا قرآن کریم تبلیغ بکی عام خلقو تا لینظرو به یو خودی را پارا چی خلق دا دی کتاب پا ذریعہ باندے او یرولے شی دا اللہ دا عذابنا دا اللہ دا سزانا دا اللہ دا احکامات دا خلاف دا انجامنا او یرولے شی بل دا چی ولیعلمو انما هو الہ واحد دا کتاب بخلقو ترسی دینا پارا چی خلق دا الہ پا مسئلہ باندے پوہشی حضرت امام ملا علی قاری رحمت اللہ علی اغید مشکات شریف شرح لکلے دا مرقات پا نم باندے پا مرقات کی ملا علی قاری رحمت اللہ علی فرمائی ان القرآن ما انزل الا لتقریر التوحید قرآن کریم ندر علی گلے شوی مگر صرف او صرف دا توحید دا وضاحت دا پارا سکے یاد ساتھی کرا قرآن کریم نا بغیر دے یوکس ایمان جوڑے دے شو کرا قرآن کریم نا بغیر یوکس دا توحید با مسئلہ بانے پوئے دے شو لدا اللہ قسم اللہ رب العزت با قرآن نرا لے گلو زکا اللہ رب العزت اغیس یوکار عبس ندے آل بادشاہان و بادشاہ نے چیا فرمائی مان توحید دا مسئلی وضاحت دا پارا قرآن دا لے گلے دے نوز کا یوکسوی چی دا قرآن نا بغیر توحید زرطا کزیدی شی دا قرآن کریم نا بغیر یوکس دا توحید پا مسئلہ بانے پویدی شی رو درم ماندار چی نعوذ باللہ اللہ یو عبس کار کرے دے نو دے حوامیمو کی مسئلہ دا توحید بیانی دا بیانی چی فدع اللہ مخلصین له الدین چغو پکار بیو اللہ تکوی پدا سی حال کی چی خالص کون کی اللہ دا پار دخپل دین دخپل عبادت ولو کرہ الکافرون اگر کبد گنی کافران کل فرمی وقال ربکم ادعونی استجب لکم اویلی دی استاسو رب مارا مدد کوی زبم فریاد قبلوں ان اللذین یستکبرون عن عبادتی بے شک ہوا کسان چی زماد بلن رزان لوی گنی سید خلون جہنم داخرین زردے چی دنن بیکم جہنم تزلیلا چرا اللہ نسیوا بلچا تفریاد کی یو پیغمبر تا یو ولی تا یو فرختی تا اللہ رب العزت فرمائی زبے جہنم تدنکم کل فرمائی ہوا الحیو امدہ اللہ جوندینے امدہ اللہ دا ہمیشن جوندینے امدہ اللہ دا چستا خالق ستا مالک ستا رازق دے دا چی رکم ذات کتاب تناس دی امدہ اللہ جند ورکون کے دی ہمیشہ نجون دی دی ہمیشہ بجون دی لا الہ الا ہو دن سوا سوگ حاجت روانشتا فدعوہو مخلصین لہ الدین لومیو اللہ را مدد کوئی پدا سی حال کی چی خالص کون کی اللہ دا پار دخپل دین پدا سی حال کی چی خالص کون کی اللہ دا پار دخپل عبادت دا مسئلہ پا خلبا نویل خو انسان تا آسان لگی خدا مسئلہ بزرطا علکو زیگی چکل بندن اللہ کتاب تکینی دیو جنا اللہ رب العزت دا سورت دا شرونا پا جبا انداز سر قرآن کریم طرف تا ترغیب ورکی یا خلقا تنزیل الكتاب من اللہ العزیز العلیم دا اللہ دا طرف آئیو خطر آغلے دے دا سی اللہ چی غالب ذات تے پاہر چا باندے غالب ذات تے پاہر سا باندے العلیمی پوہ ذات تے پاہر سا غالب دے کد دے خط قدر دیو کونو عزت من بدی کی غالب دے کد دے خط ندے مخوارونونو زلیل بدی کی یا خلقو دا سی اللہ دے چی غافر الذنبی بخون کے دا گناہنو دے درے خط قدر کئی دی کتاب تکی نئی پدی با نیخ پلہ کی دی او دا عمل اصلاح کئی لو غافر الذنبی بخون کے دا گناہنو دے طول گناہنو بدر تماف کی وقابل التوبی او قبل ان کے دا توبی دے تا اللہ نلری تلے
تر الله رب العزت د کتاب نلری وی اوس دی رجوع کانو الله رب العزت بستا دی توبی له شرف ته قبولیت ورکی قابل التوبی او تش رحمان و رحیم نا تش عزیز و علیم و غافر الذنب نا بلکه شدید العقاب سخت عذاب والدی قدری کتاب لا دری ختم بی قدریو کا دا اللہ دری عظیم و شان کتاب نمخوارونون شدید العقاب اللہ رب العزت سخت عذاب والدی زد طولی لوی لوی نعمتو نی دی لوی لوی قدرتو نی دی ودری خط قدر کا اللہ قدرتو نوال ذات دی بلندی بدر لدر کی ودری خط قدر کا اللہ نعمتو نوال ذات دی نعمتو نا بدر باندی برسی رکی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ہم فرمائی اِلَّا اللَّهَ يَرْفَعُ بِهَذَا الْكِتَابِ اَقْوَامًا بے شک اللہ پور تقی پدھی کتاب باندی دیر قومنا وَيَزَعُ بِهِ آخَرِينَ او زلیلہ کی پدھی کتاب باندی دیر قومنا کا قدر دے اوکو دی کتاب لگو را غافر الذنب دے قابل التوب دے او کدری خط بے قدری دیو کانو شدید العقاب دے خلقا پدھی خط کے مسئلہ سنا لا الہ الا ہو نشتری ہی سوک حاجت روا بیدہ اللہ نا نشتری ہی سوک مشکل کشا بیدہ اللہ نا نشتری ہی سوک داتا و دستگیر بیدہ اللہ نا نشتری ہی سوک لائق دبلنی او دفریاد بیدہ اللہ نا نشتری ہی سوک لائق دسجدی او درکو بیدہ اللہ نا الیہ المسیر دی اللہ تروا پسی جگڑی بن کی پدی کتاب کی اللہ الذین کفرو مگر حق کسان چی کافران دی زگا چتنا اللہ دا کتاب دا مسئلہ بیانی او خلقنا دا اللہ دا کتاب او دا اللہ دا توحید دعوت ورکے ستا مقابلہ بکی گی اللہ رب العزت تا تا اول لداغی تعریف کو چی جگڑی بن کی پدی کی اللہ الذین کفرو مگر کافران وجادلو بالباطلی او جگڑی بکی پا باطلو اس دلیل باور سرنیوی باطلو کے بلگیئی پا باطلو کے بے انخطیوی او دزد اناد دوچی باستا خلاف کئی مقصد بیسی لیدحیدو بیه الحق دید پارا چی دی سر حق کمزوری کی مقصد دا حق کمزوری کول لی یوریدون لیدفئو نور اللہ بی افواہهم دی دا غواری چی دا اللہ دا دن رڑا پخبرو پکو سرم رکی خو اللہ واللہ متم نوری ولو کرح الکافرون دا خپل کتاب و دا خپل دین دا رڑا دا با اللہ دا دنیا گھٹ گھٹ ترسی اگر کا کافر بدگنی خوا لیدو حیزو بیه الحق مقصد دا جگڑو بیدائی چی حق کمزوری کی فاخستوهم انجام دا جگڑو بیدائی چی لکر پخوانو بے اللہ پخپل عذاب کی راگیر کی پخوا فرعونیانو دنوح علیہ السلام قوم دہود علیہ السلام و دسالح علیہ السلام قوم اگی دا اللہ دا خط دا اللہ دا کتاب قدر نو کرے اللہ انیول لو اللہ فرمائی فکی فکان عقاب و سوچوکا اگی لمی چی سندہ سزاور کرے و سندہ سزاور آگی تا خلق سوچوکا کنا سندہ میرا گیر کن موجودا بمدا سرا گیر کن بیا اللہ رب العزت فرمائی یا خلقا دری خط قدر کئی الذین یحملون العرش ومن حوله یسبحون بحمد ربهم ویؤمنون به ویستغفرون للذین آمنوا ربنا وسعت کل شیئر رحمتا وعلما فاغفر للذین تابوا واتبعوا سبیلکا وقیهم عذاب الجحیم ودا عرش فرختی با تادا پارا سوال کئی تب فرش باندی دا اللہ در خط قدر رکا دا عرش فرختی با تادا پارا سوال کئی چی فغفر للذین تابو یا اللہ اگا چاہتا بخنو کی چراو گرزید تاتا ودبعو سبیلکا استاد کتاب تابدار شو
وقيهما عذاب الجحيم او يا الله دا جهنم دا عذاب نے بچكي ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم يا الله دنني كي هغا جنتونو دا هميشگي رهتا چتا ورسر وعد کردا او صرف تالا پار بسوال لكي دارش فرختي ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم فرختي بسوال كي دارش مسلسل تا دا پارا يا الله جلتنو تدنكي هغسوك چنیکانو دا پلارانو دا دوینا او دا بیبیانو دا دوینا او دا اولاد دا دوینا زمانو ساز محترم حضرت شیخ القرآن حضرت العلامہ مولانا خلیل الرحمن مدظله زما پیر زما مرشد زما قائد اگی اکثر پدی زبان دی یو دیر عظیم شان او دیر عجیب نکتہ وی چگورا خلق وی دی تش قرآن و تش قرآن کی نو استاذ محترم فرمائی چی ٹک دا زخودی تویم چی قرآن دا سی او عمل لی یو کس ورتکین آستو یو کسی قدر کو نو فرختی با دد پارم سوال کی دد مور پلار دا پارم سوال کی دد اولاد لمو در خزی دا پارم نون تری بل سوک دا سی او عمل خی چپا آغا عمل بانی دارش فرختی سلور قسم خلکو دا پارا سوال کی دا سی اسی او عمل نشتا بغیر دا قرآن کریم دا نو اللہوی در خط قدر کی فرختی دارش بتا دا پارا سوال کی او سوال بکی چی وقیم السیئات یا اللہ تی بچ کی دا تکالیف دا دنیا و دا آخرتنا ومن تک السیئات یوم ایزن او حغ سوک چی بچ شو دا تکالیف دا آخرتنا فقد رحمتو نو بیشک تا رحمکو پا حغ باندی قرآن کی اللہ بلزی کی فرمائی فمن زحزحان النار و ادخل الجنة فقد فاز آغا سوک چی دا جہنم نبد شو جنت تدن نکڑے شو نرے کامیاب شو او دا اللہ قسم دا کامیابی بغیر دا قرآن کریم دا ممکنہ ندا او یا خلق کددی خط قدر منکو نو ان الذین کفروا ینادونا لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم اذ تدعونا الى الایمان فتکفرون فرختے بدرت آواز کی چی لمقت اللہ اکبر من مقتکم انفسکم و جہنمیانو و قرآن مخالفینو تاسو زالونو تا دمرنی غصہ سمرا چی تاستا اللہ غصہ دی ولی استدعونا الى الایمان فتکفرون کلچ با تاسو رابل لیشوی پا طرف دا ایمان نو تاسو با انکار کولو ایمان من دے دا صحیح عقیدے او صحیح عقیدہ بغیر دا قرآن ننیش جوڑے دے نو خلقا قدری خط قدر منکو نو پا جہنم کی بدر تفریختیوی چی دا اللہ غصہ پا تاسو بانے دیر ازیادہ را ولی تاؤس سبستاس یورور دا اللہ دا کتاب دعوت در کولو تاؤس سبت انکار کولو لبیا بچے گی واہی پا جہنم کی چے ربنا امتن اثنتین واحیتن اثنتین فاترفنا بذنوبنا فہل الى خروج من سبیل یا اللہ مندخ پلو گلاہنو اعتراف کو فہل الى خروج من سبیل یا اللہ دوتو سلارشتا دی لو جواب بدائی ذالکم ام دغرنگ بیئی پا عذاب کی دوتو ہی سلارنشتا بیاللہو اذا دعی اللہ وحدہو کفرتم پدی وجہ چکل برابل لیشو اللہ یکی آوازی زکا قرآن کریم کی خون دا توحید چگاو آواز دیکھنا چکل برا قرآن آواز کی دو دا توحید چگا بواہا لو کفر تم تاسو با انکار کو لو تاسو بیل دا زان نلگیا دی دا شرم سلکی دینا توڑ جوڑی گی دی کہ جوڑ نشتا دی وَئِن يُشْرَكْ بِهِ تُؤْمِنُونَ او کلچ بئی صدار گر زورے شو اللہ سرانو تاسو با بی ایمان روڑو زکا چھ قرآن کریم سرے تعلق نوی لو بندہ سپوئی گی چھ توحید سرے و شرک سرے و چھ کل با تاسو را شرک دک خبر اکڑے شو نو تاسو با بی ایمان روڑو فَالْحُكْمُ لِلَّهِ الْعَلِيِّ الْكَبِيرِ مال شل میں انتر اکڑے شو خو خبر رانے پینسمنٹ اسے واشوا دعوت ورکم
خپل استاد محترم خپل پیر او مرشد اصل بیان خداغي دي دا چې سم داغي نس دکړي دي او مغه صرف یو تکرارم تاسو ته کولو دعوت ورکوم خپل پیر او مرشد خپل استاد محترم امام الانقلاب شیخ القران والحدیث حضرت العلامه مولانا خلیل الرحمن مدظل له لا شهیراشی او زمونږ استادو د ایمان تازه کولو د پاره د قران او سنت نه بیانو کی خملګرو تاول نه یو خاص کوم قران کریم کې الله رب العزت د قران کریم بارہ کې یو ادب ذکر کوي په سورۃ الاعراف کې و اذا قرئ القران او کله چې لستې شي قران فاستمعوا له نو یو خدا چې خغو ورته کې دی متوجی ورته کې نه دی دویم دا و انستو او چپ ورته کې نه دی انسان دا په بیجان شي زونو کې راځي لکه څنګه چې بیجان شي خوځيرا خوځينا نو تاسو هم په ځان کې انسان راولي د قران کریم په احترام کې لعلکم ترحمون خامخا په تاسو برحموشي عزتمندو که تاسو د الله د رحم طالبانی نو استاذ محترم به بیان کوي د قران کریم نه نو یو متوجه ورته کینی دویم چې کومه پورې بیان اختتام ته نیوی رسیدین نو هغه پورې ټولو ملګرو ته خواست دی چې په خپلو ځینو باندې کینی واخر دعوانا ان الحمد لله رب ملګری لګ را مخ کی شئ